أرد وحش برمي رضي الله تعالى بني حرب ويتخلى قرالو بيغمبر عليه السلام تقول يا رسول الله مش بكور كي مش خراكو مش مريزونا زمر گزارا نور باندې کیش د الله رسول پښتنه جن وکړه زما په خیال سره جلا جلا خوراک کوي زما په خیال سره خوراک جلا جلا کوي ولوه یا رسول الله مش خوراک جلا جلا کوي الله رسول پر نه نه جلا جلا به خوراک نه کوي ولې د الله رسول فرمای چې پر یو دسترخوان په یو کاسه کې لکه زموږ د شوروا چې څومره یو ځای برکت لري جلا جلا عمر برکت نه لري خو زه به اسانه مثال درکړم په کور کې د یوه سړي دپاره دیګ پوخ سو دا د دوو کسانو نه کیږي د درو کسانو دپاره دیګ پوخ سو دا د پنځو کسانو نه کیږي نو اوس که چیرې پنځه کسان دي په خپلو کورو کې جلا جلا دیګونه پخیې ستا څه خیال په دې کې برکت شته په یوه کور کې درې ورونه دي جلا جلا دیګونه پخیې په دې کې برکت شته نو خو یوه سړي ته چې څومره سالم پخی د دوو کسانو هم د هومره سالم راځي هغه وور هغه دیګ هغه ډوډۍ هغه سالن هغه غوړې نو د الله رسول پوښتنه جې وکړه زما په خیال سره جلا جلا ډوډۍ خوري ولو جلا ول جلا جلا ډوډۍ مه خورئ په دې کې الله رب العزت برکت یې ښدي چې ټولو کور یې یو ځای خوري اوس په تی ماته وایي چې اشا مولي صاحب ته خو د بېشوم ډېرې خبرې کوې بېش وکوئ په کورو کې د ورونو سره او زه خو ډېرې زبردسته خبرې کوم ماښام چا د باره څه ټلیفون و ول مولي صاحب ستا تقریر زما زوی اورېدلی هغه دا بېش مېش بیا زما سره بېش وکوي کور یې جلا کوي کور یې جلا کوي اوس یې سلام هم راسره بند دی مال ته ووایه ورته مولي صاحب ویلې زما په دا یوه خبره دې عمل کړی دی نو په دې خبره ولې عمل نه کوې چې د بابا د ادې په خدمت کې څو اجرونه دي ته خو لاړې ول دا که زه په وطن کې وای ولا ول په ګولۍ ویشتلی وای دا خو موږ بار یو دی دی کوروالا ده موټر دی ژوند دی روپۍ دی د چا سه سلام بند دی دا سپین ږیري بابا سه سلام ظالمه دا زما تقریر خو د تا وشرمئ چې تا زما د تقریره دا خلاصه واخیسته تا زما د تقریره دا معنا واخیستله بیا دې هغه تورې واخیستئ چې ستا په کار ولو سبحان الله الله اکبر د لوږې به مرو خو بابا او ادې به په عزت کوو پروا نه لري په جلا کور کې به خو معنا دا ده چې ته په جلا کور کې ستا خو په چان کور والا خپل لري اولاد خپل لري د سرخان اوار کې ټوله پر یو ځای ډوډۍ خوري اوس په یوه کاسه کې شوروا وړه چې دا مورتي په کورو کې مورتي ویني د بابا او دادی سره ناشته یوه کاسه یوه نیمه ډوډۍ په کې وړه سمې ده دا ټول کور په مور سي ولې د الله رسول فرمای په اجتماع کې برکت دی د الله رسول فرمای الله رب العزت هغه دسترخوان شخندور کوي پر کم دسترخوان چې لاسونه ډیر پر کوم دسترخوان یو سړی یوازې ناست دی خپل ډوډۍ خوري بل پنځه کسان ناست دی الله رسول فرمایي دا چې پنځه کسان ناست دي په هغه کې الله رب العزت ډیر برکت یې رسوي دی اوس تا اندازه ولګوا چې دا ما او تا په خپل کور کې بې برکتیا وینو د دې وجه څه ده د دې بنیادی وجه دا ده اول خو موږ جلا جلا ډوډۍ خورو زما کمرې له زما ډوډۍ راوړې زما د ورور کمرې له هغه ډوډۍ وروړې زما د بل ورور کمرې له هغه ډوډۍ وروړې ټول ورونه خوند پر یو ځای کښېنئ که کور والا وي نه یې پروا نه لري د ټول کور زنانې دي په خپل کچن او په خپله منا او په خپل هغه دالان چې کم بلل کېږي په هغه کې یو ځای سره کښېنو ستا څه فکر دی دا به بیا برکتي راولي دا به برکت راولي بیا د الله رسول وفرمایلې ول تاسو چې کله خوراک کوئ نو د الله په نامه سره خوراک شروع کوئ بسم الله ورباندې وایه دا د الله نوم نه دی دا دومره پاور لري که ما او تا ماخستان د کور دروازه بندوله د الله رسول فرمای د الله په نامه بنده که بسم الله الرحمن الرحیم دروازه بند وسوله شیطان له ځمکې تر اسمانه ځان رسولی سي شیطان له ځمکې تر اسمانه ځان رسولی سي صحیح سو دون الوڑ تللی سي زما وستا لس پټه دیوال د کور پراغه نسی راوشتلی ولی نسی راوشتلی اغه وجه دا ده چې ما او تا د الله نم د شیطان او مخ تک شوی او د الله نوم ډیر عظیم دی شیطان دی هر څوټه لې وي د الله رسول فرمایي ته چې کله بیا د بیا غسل کوي چې غسل کوي ته څه وایي د الله نوم وایي بسم الله الذي لا اله الا هو یا بسم الله یا بسم الله الرحمن الرحیم یا الله اکبر ارتو رچو وایي اوس چې ما او تا دا تورې نه وایي شیطان
جنات غزما استا بدن لدی چما تا کله بسم الله شریف وویل شیطان هم موجود دی جن هم موجود دی غزما استا بدن نوینه ولا گوا داسا ولا گوا نو الله رسول فرمای تاسو چکل خوراک کوي د خوراک اول شرط دی تاسو به یو ځای سره کښې نه دویم خبره دا ده طیبه د الله په نامه سره شروع کوي بسم الله الرحمن الرحیم او بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای کافر د اوو بیا د بی ډېر معاف کلمو سره خوراک کوي او مؤمن د یوې کلمې سره خوراک کوي مؤمن په یوه ګوله باندې مړیږي شرط دا د الله نه مې پکې وایي کافر په اوو ګولو مړیږي هغه شرط دا د الله نه مني پیغمبر علیه السلام کوله یو یهودي راغی ماښام یې د اوو وزو شیدې وخوړلې سهار مسلمان شو د یوې وزې شیدې وخوړې مور شو د الله رسول فرمایي مؤمن دا په یوه کلمه سره بیا د بی ډېر معاف خوراک یو کافر چې دی هغه د اوو کلمو ماښام په اوو وزو مور شو په شیدو او سهار د یوې وزې بس خبره دا شوه عزیزانو د الله رسول فرمایي که ته دا غواړې چې زما پر کور برکتونه سي نو بیا راولاړ سه یو ځای خوراک کوئ د الله په نامه یې کوئ بیا به ستا پر کور برکتونه ووري او که چیرې داسې نه وي نو بیا برکتي به زموږ د پر کورو خامخایي خیر عزیزانو الله رب العزت ویل اورېدل په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي الله رب العزت د امتحان او د ازمایش وساتي الله دې د شر او له فساده وساتي الله دې مې د بې ایمانۍ و د کفره وساتي الله رب العزت ویل اورېدل په خپل دربار کې په داسې حال کې قبول کړي چې زموږ ایمان و اسلام هم ورسره قبول دي الله رب العزت موږ طریبان عزیزان ټول عالم انسانیت دعوت و تبلیغ دغه یو مقصد دی ټول عالم انسانیت ته پر دا تور مرګ او ژوند ورکړي چې مرې دا وایي لا اله الا الله محمد